सूरत बकरा आयत नंबर 51। चूँकि د बनी اسرائیلو بحث را روانو، الله رب العالمین پاغي باندې د نعمتونو تذکرہ کوي چې تاسو باندې ما کوم نعمتونه کړی او دا نعمتونو تاسو کومه ناشکری کړلا. په دې ځکه الله رب العالمین د یو دریم نعمت ذکر کوي چې تاسو ہمارا موسی علیہ السلام لا چې کله تورات ورکاو ځان ته مراوغتو نو تاسو په دا وخت کې د سخی عبادت وکړو او یقینا تاسو ډیر لوی شرک وکړو. خدای نور تاسو ته بیا معافي وکړه. نو دا اصل کې هغه دریم نعمت الله ذکر کوي. په دې آیت کې الله رب العالمین فرمایي چې ما د موسی علیہ السلام سره د سلوي خوشبو او د ورځو وعده وکړه او د هغه صورت کې وا چې کله الله رب العالمین دی بنی اسرائیل ته د فرعون نجات ورکو، دیو په دریا باندې پوری وتل په بحر قلزم باندې او شو ته بحر احمر وای. نو دیو جزیره نمای سینا یا وادي تیه وته ویل کی غل ته لاړ ولته اوسېدل دیو. نو ظاهر خبره ده چې دیو ته د قانون ضرورت، دیو ته د دستور ضرورت، د کتاب ضرورت وته. نو الله رب العالمین د موسی علیہ السلام ځان تراوغته کوهی تور کې او مقام تراوغته او په بل ځای کې وراشي چلته الله رب العالمین وته وې چې دیر شپې وتل ته تیرې دیر شورزي او دیر شپې چې ستا تربیت وشي او د دنیا د امینه محبت ستاره زړه نه وځي او ستا ښه تربیت یافته شې ته به کتاب در کوم. بیا پس الله سورې نور ورزيات کړو سلوي خورزي پورا شغل ته الله رب العالمین چونکه نعمتونو مختصر ذکر کین او داری کې ویل چې سلويخ شپې او سلويخ خورزي. نو موسی علیہ السلام الله راوغوخته سلويخ شپو لپاره چې دلته د موسی علیہ السلام د الله عبادت وکي، الله ته متوجه شي. ځکه دا کتاب چې کوم دی د الله کتاب دی، لوی کتاب دی، د ډور لوی بوج دی او کله چې روحاني تور ذهني تور سړی دا هغه ته جوړ شوی نه د دې بوج چتول چې کوم دین دا ډیر زیات ګران کار دی. ځکه قرآن باره کې الله فرمایي چې لو انزلنا هذا القرآن لا جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. کدا قرآن هم په یو غر نازل کړو تاسو به دې چې دا غر به یاري د وجنه ټوکړي ټوکړي شوی دی، دومره زور دی. خدا الله رب العالمین انسان له طاقت ورکړل چې دا داغي بوج هغه چتول شي. نو موسی علیہ السلام الله دکر پر راوغته چې دا زړی مضبوط شوداري کتاب ته جوړ شي. سلويخ شپې الله ذکر کړی اصل کې دا سلويخ شپې چې کم دینو په دې کې یو کمال شته دی. ګوره چې دې په وجه باندې په انسان کې تبدیلی راځي او په حدیث کې هم د راځي چې دا انسان چې کله اول چې دا مور خېټه کې دا سلويخ ورځي چې کم وینو دا نطفه، بیا سلويخ ورځي چې کم دان د دین د اینې ټوکړه جوړ شي او سلويخ ورځي بیا دا غوخه ټوکړه شو داغه نورسته 120 ورځې د پوره شي څلور میاشتې داغه نورسته الله ته فرشتہ راولېږي او په دې کې روح ورپوکي او د قسمت او د تقدیر ولیکل شي چې دا بدبخت یې کنه یک بخت وي ادب سمره عمرې سمره به رزق یې زوی کاروباري دا بس کوي او څه نه کوي دا ټول تقدیر دا غولی کله شي. دا ګور د پرې سلوي خو ورځو کې د پرې ژوند کې تبدیل راځي. دیو جنا په حدیث کې مده راځي نبی له صلوات و سلام فرمایي چې کوم انسان په خلوص سره یا حدیث او یا د امام مقبول رحم الله قول له دو خبرې به کې شو دي چې کوم انسان سلوي خورزي په اخلاص سره یو عمل ارس عمل چې د دین د اعمال نه عملي او سنت عملي او سلوي خورزي سره په اخلاص سره صرف د الله د رضا لپاره وکي، نو الله رب العالمین به در جبینا د حکمت شینه رواني کی در جبینا بیا ګډي وډي نه خيږي. دا چې کوم خبره کینو بیا واده حکمت ګډي وډي نه وای. عام طور موږ په معاشره کې موږ څه نه وایو، کنزل موږ کوو، موږ غیبتونه د خلکو کوو، موږ په یو بل څه بد ردی وایو، موږ د یو بل سره جګړې کوو. نبی رسول الله فرمایل یا اثر دغه امام او یا نبی علیہ السلام حدیث ته چې څوک سلوي خورزي او عمل په خالص د الله د رضا لپاره وکي نو در دې جبینه به د حکمت چنه بیا رواني. او په بل حدیث کې د راځي چې نبی علیہ السلام فرمایي چې سلوي خورزي کوم انسان د تکبیر اولا سره منځ وکي، سلوي خورزي پورا د تکبیر اولا سره چې څنګه امام نیت تړیو دا وس ډاری کې حاضری او دا وس نیت تړي سلوي خورزي پورا. نبی علیہ السلام فرمایي چې الله بدله دوه انعامات ورکي. یو انعام بوله دا ورکي چې جهنم نه بده تخلاصې ملاوي شي او دویم انعام بوله دا ورکي چې د منافقت نه الله رب العالمین محفوظ وساتي.
او دا دوانه یقینا منافقت د چیز چې نبی له الله رب العالمین فرمایي چې ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقان ول جهنم د ټول په لاندې کنده کې پراته، الله تیم محفوظ وساتي. نو منافقت نه چې الله خلاصې ور کوي دا ډېر لوی نعمت ده. او دویم دا چې جهنم نه الله خلاصې ور کوي. په دې مطلب دا نه چې څلوي خوري سړی صرف دغه عمل وکي او بس بیا خو چې څه کوي نو بیا خپل خو خدای نه، خدای څلوي خوري چې چا د عمل کو بدی کې ولا مرګ راغی نو یو خدای منافقت نه بالکل صفا د عمل شو، الله له صفا ورغه. دویم دا چې الله بر جهنم نه وساتي. نو کوشش کول پکاري چې موږ تکبیر ولا سره مونږ کو. نو دیو جنا د څلوي خوري تبلیغیان هم د تبلیغ حضرات مولانا الیاس رحم الله چې د څلوي خوري په تبلیغ کې دا ټاکلی نو دا شي ځاندا د یو چیز نه د جوړ کړی چې ځان یو چیز جوړ کړی دا هغه چې بس څلوي خوري چې کوم دین دا لازم دی او دې څه پیدا نشته نه. دا د حدیثونه دا شان د اقوالو د علماو نه د مفسرون د اقوالو نه د قران نه هغه استدلال کړل دا خبره کړل. البته یو چیز د چې هغه انتظامی تور وی لکه څلوي خوري شي یا په تبلیغ کې سیروزه شولا یا کال لګول شو یا و میاشتو یا څلور میاشتي دا انتظامی امور دي. یا مثلا په مدارس کې مونږ وایو چې را اته کال وسړه سبق خواندا به عالم جوړیږي، بخاری باندې ولدا پر بده عالم نه، دا انتظامی امور دي. اوس کدا یو سړی لازم غني چې خامخا به سړی د مدرسې سار په 8 بجې سبقونه شروع کړي 12 بجې به ختمه کړي دغه نه و نو بس دا سړی ګناګار دی. نو د یو چیز چې الله نه لازم کړ، پیغمبر نه لازم کړ، هغه لازم ګڼل هغه بیا هغه کې بیا ګناه دی. خدا کوم چې مقرر کړی شو دین دی باندې علما سوچونه کړي دي فواید دي، لہذا دې څلوي خورز خپل فواید دي په دې کې په انسان کې تبدیلی راځي. په کار چې موږ دا عمل کوو په تبلیغ کې جو څلوي خورز لګو په موږ په ژوند کې به تبدیلی راځي. نه شانتي دا عمل چې کوم ماوه چې څلوي خورز یو عمل کول نو هر عمل ځان له مثلا دا په ځان لازم کچرا زبروزانه سلزل استغفار بالکل الله ته متوجه او د الله د رضا لپاره چې څوک زمانه نه خبر یا و څلوي خورز د دوره کاته نه پل کومه تا په ځان باندې لازم کې نو الله رب العالمین به زمونږ داخلي زمو زبان نه دین و د حکمت خبر راواسي. نو الله رب العالمین توفیق راکړي چې په دې باندې عمل وکړو. نو دیو جن الله رب العالمین موسی علی السلام راوغه تر څلوي خوشخور پاره چې دا جوړ شي د کتاب ته. او چې کله موسی علی السلام لاړ د الله رب العالمین دیدار لولتا دغه چلې تیرولو د پاره ورسل ته سامره او دغه تفصیل واقع به ان شاء الله ورسته په خپل ځای کې سورته اعراف کې غالبا روانه ده هغه والته وایو. دلته سامری اوس ښه جوړ کو او دا خلک دغه په عبادت کې اخته کو. او چون کې دغلطه دا یوسف علی السلام د مرګ نورستا دا بن اسرائیل چې کوم دینو دا د عمالقون او د فرعونانو ډیر زیات متاثر دغه رسم او رواج او دغه روایت په کې ډیر زیات ورننوتیو او دغه خلک چې کوم د دې غیر چاپیره په دغه علاقو کې به خلکو د غوا او د غوی عبادت کاوه دا پای کې دا رواج وو. چې کله موسی علی السلام لاړ او هارون علی السلام خبر خو دې ودی نه منله نو دغه خلکو چې کله سامری او تسخیر جوړ کړي په ځین کې خبره وا چې دا غوا خو مقدس چیز دی لہذا هغه استدغه عبادت شروع کړل. موسی علی السلام نسل کې الله غرق شوی دی اصل خدا دی نو هغه دغه عبادت شروع کو. بیا چې کله موسی علی السلام واپس راغی هغه ته تاسو توبه وباسه توبه هم دادا چې تاسو ځکم کسان چې دی عبادت کړي ایو بل قتل کړه ان شاء الله سبا د غزه وایو. و دې آیات کې الله فرمایي چې وعید وعدنا یاد کې هغه وعدنا چې موږ وعده واغستله موسی خپل په عمل نه کوي صلوات والسلام نه یا وعده وکړه د موسی علیه السلام سره عملی 40 لیله خپل کردار برابر په ورځ کې هم شامل وي خو شپې ول ظاهر فلا تعقلون ورځ کې هم شامل وي او دا په کو د کوه واستعين او تاسو چې کوم غردن په دغه ځای په صبر سره او ثم تقستم الاجلان بیا تاسو ونیو سکیل را په عبادت سره دلته به دې نوې صرف چې تاسو ونی سکیل راځه کس خېلی ول خو ګناه نه ده د عبادت تمانه بو سکے ثم تخصم العجل بلا عبادت تاسو ځکه ونی په عبادت سره هغه عبادت هم شروع کړي الله تعجزي کوون کړي. من بعد او استاد موسی عليه السلام د تلنه کوئی تور تا چاو کوئی تور تلان وانتم ظالمون او تاسو ظلم کوونکي په ځان باندې تاسو ظلم کوئ ډېر ظلم او ذکر شرک چې کوم دین الیه راجعون او دا خلق الله والله خپل نعمت ذکر کوي چې تم معاف تاسو معافي وکړه ان کوم تاسو ته نه ختم کړ تاسو نه ګناهونه تاسو من بعد ذالک او سر دینا
لعلکم تشکرون د دې لپاره چې تاسو شکر ادا کړئ. نو الله موسی علی السلام راغی چې کله واپس دیو ته وایي چې تاسو توبه وباسئ او چا چې دا کار کړی دی دغه عبادت یې کړی دی لہذا تاسو ظلم کړل په ځان باندې تاسو الله ته توبه وباسئ. بیا دغه خلکو ټول بني اسرائیل بیا توبه نه وایستل. ځینې خلک په دې صفات شو چې هغه توبه نه وایستل ځکه د یو آیت نه بیا معلومیږي چې الله رب العالمین فرمایي چې دا خلکو ته د دې عذاب چې کوم دا به خلکو ته ملاوي کوم خلکو چې رزق عبادت کړل معنی دا چې کوم خلکو توبه ایستل هغه ته به نه ملاوي چې چا دغه عبادت کړل بیا توبه نه وایستل هغه ته الله سزا ورکړي. بیا وته وکشي و اذ وعدنا یاد کا وخت چې کوم کله مونږ وعده وکړه موسی د موسی علی السلام سره 40 لیلتن د چلوخت شپو ثم اتخذتم بیا تاسو ونیوال اجلاس کې لره په عبادت سره من بعد ورسره دینا وانتم ظالمون او تاسو ظلم کوون کوي په ځان باندې ثم فونا بیا معافی وکړان کوم تاسو تامن بعد ذالک ورسره دینا لعلکم تشکرون د دې لپاره چې تاسو شکر ادا کړئ. او شکر چې کوم ده نو د دې ته ویل کی چې الله رب العالمین پتا باندې کوم نعمت کړی دی هغه په ځان باندې ظاهر کا. الله دا ډېر خوشالي په دی باندې چې پتا باندې الله کوم نعمت کړی دا ته په ځان باندې ظاهر کی. اما بنعمت ربک فحدث قران کې آیت ته چې الله رب کوم نعمت کړی نو هغه بیان کا. الله مالدار پیدا کړی نو خ کپڑا غوندا خ په خپل بچو باندې خرچه کوا او د سینې چې باندې ستاسو چې خیرن پیرن سړی ګرځي خو څه پیسې مشته راغي باوجود د شي ګرځي ته بچا غریبای نه مړ شو. الله په دې نه خوشالي الله په دې خوشالي چې کوم نعمت مینه باندې کړی دی نو هغه په ځان باندې ظاهر کا خپل بچو باندې خرچه وکا. او د شکر پیدا ده د علماء لیکل چې دا د شکر پیدا ده چې دا سید المفقود وقید الموجود. د شکر دا پیدا چې دا هغه چې دار سړی سره نه دا سړی تراکاږي او سړی ورکه چې کله سړی په چیز باندې شکر وباسي او کم څه چې سړی سره موجودي نو هغه مضبوطی د انسان سره هغه کې مضبوطیا پیدا کوي سړی زخه مضبوطیږي. دې وجه الله فرمایي چې لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. که تاسو شکر وایستم د نعمتونو باندې نورم زیات کما او کنه شکر مو کنه د شته نعمتونو چې کوم دا ودانه هم علما الله رب العالمین